ما درت ويلا وبار ملك تمزنوا او يوسرا لي جيب بغم لدل جوابنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبصرا طبعا قبل كبار قليلا طلاقا چه زڑل میں دمر انتظار خنه دے خد خوار منصور لدار خنه دے او دا ناپرمان زوی دا خلین آورم مڑا دا خز نخو پلار خنه دے دا ناپرمان زوی دا خلین آورم مڑا دا خز نخو پلار خنه دے سو شیرون نور هم چه زما دا هر ارمان ارمان خوب دے نا پیدا کاؤ خدا مڑے کڑم جانان خوب دے نا پیدا کاؤ لدغ دوانو نا پاور کے هر سڑے والار دے یا دا رقیب و یا شیطان خوب دے نا پیدا کاؤ یا رب وینے نا دا ظلم انتہائی وکڑا چه دی غریب پیدا کاؤ خان خوب دے نا پیدا کاؤ چه غم به زکوم او خوبونه به د بل سره کوي که محبت داوی نو دا دې په ګولۍ ولګي او د منافق لورې له در باندې پوه شوما ستا د لباس ډکه خندا دې په ګولۍ ولګي دوه شعره نور هم چې واده د سوات نه وکه کور په پېښور کې واخله بیا مزدوري کوه سم اور په پېښور کې واخله د وړو مور مې راته څه یاد کړي در به وړمه زه ستا چې څه خوښ وي جو نور په پېښور کې واخله چه تاونه به می ټول د خپل جانان در نو باسم خدایش تره چه زور د هر ارمان در نو باسم داماته چه د سرو شوندو د پاسه رقیب شوه ده کچر ته پلاس راغله نو پیزوان در نو باسم رقیب په جانان باندې می دومره پروا نشتا رقیب خو کګیر می کړي نو کان در نو باسم چه ته می ارمان زدی ارمان نه یما ته په ما ګران زپتا ګران نه یما او کبا می یو صحت تزړه نه وځي په یو مذهب به مسلمان نه یما چې د یارانې دور دوران کې خود خخ وخه وا هاغه تور سره دې د کور شو وسته نه د خوخه تا خو ویل چې زه په دې باندې د سر نه تیریم خوار د یو بچنګي مور شو وسته نه د خوخه اجي سیب ته په ایمان وایا تا بس سویل اجي سیب وس چې دین ګور شو وسته نه د خوخه که زوی دې ښکلې دې هغه هم څه بدرنګه نه وه د هر سړي خوله کې پې غور شوه وسته نه د خوخه او چې محبت ډیر شي بیخي د اندازې نه وځي چغه مې هم د چا د نوم سره د خولې نه وځي چې زړه یې روغ شو زړه مې روغ شو د واخیار مو وشو که پښتنه وي دا دې اوس له دروازې نه وځي سو شعره نور هم چې مړه خوښ مې ستا رخسار دی لږ د خدای نه ویریږه مینه څه خو انتظار دی لږ د خدای نه ویریږه او تالاشي راله زر واخله خو د مرګ او د ژوند سوال دی اسپتال ته ځم بیمار دی لږ د خدای نه ویریږه او داسې بن په بن راتاو شوې خو غریب یمه جانانه مزدورۍ له ځمه سار دی لږ د خدای نه ویریږه او تا د ښځې په سر پرېښول هغه دواړه جنتونه یو دی مور د بل دی پلار دی لږ د خدای نه ویریږه دوه شعرونه نور هم چې اول ایمان زنده آباد وروسته انسان زنده آباد د پښتنو د پاره یو باچا خان زنده آباد دا چې ښکلې نه ده عینې له ځینو څه له ځي زړه مې له سینې نه دی کوسې له ځینو څه له ځي دلته کې چې راشي نو بیا یو په دوه ګناه کوي دا خلک کعبې له ځي توبې له ځینو څه له ځي او مړ یې کې په خپله د تپوس یې ته څوک نشته رې بیا ورله سحر له جنازې له ځي نو څه له ځي او زه د دې رقیب سپینه خبر یم چې نه دی خوښ دا ظالم خواسې اندازې له ځي نو څه له ځي او مور یې پلار ته وویل په دې کشره لور شکیمه دا چې ضمیر وینی دروازې له ځي نو څه له ځي څو ټپې یاد هلکان سلور ټپې
رستو گزار اب رستو گزار تے صرف سلور ٹپے کوم ٹائم ہم تغرے ہو اے زما پحق کا پر یارا ہو اے د بزرگ قصے دی اور مخاندما ہو اے پتورو غرنو می پناکڑا ہو اے جنے لا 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 کبھی حیران کڑما مادر تویل بار ملک تا مزنو او یوسرا لگی پغم لڑل جوابونا چربانگے پاسی گلالی او خوب بیا حکومین و چربانگے پاسی گلالی او خوب بیا حکومین شاید تر یہ وٹا پڑا لیویو سیراج لالا تا چستا دی دستر گو اشار وینو او یک د چڑو پس کلار ویرا بشما مہربانی